زړګینه شیطانان کړي توافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه په باطن کې زړګینه شیطانان کړي توافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده د غزل سه شعرونه دي اشفاق بای چې د فصل خاوروي خو دلته پې تیزاب کیږي د فصل خاوروي خو دلته پې تیزاب کیږي ستاسو انګور کې ویټامن زمون شراب کیږي مننه نن سوار لسمه فروری ده او د مینې ورځ ده نن سوار لسمه فروری ده او د مینې ورځ ده زم خرڅوم وچه ډوډۍ که په ګلاب کیږي مننه نن سوار لسمه فروری ده او د مینې ورځ ده زم خرڅوم وچه ډوډۍ که په ګلاب کیږي زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو چې میوه نه کوي خالی په کې کتاب کیږي مننه زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو چې میوه نه کوي خالی په کې کتاب کیږي دا چې سر کې دا چې سر کیک دی په بوجه او په فټپاتو دشي دا چې سر کیک دی په بوجه او په فټپاتو دشي خدای د د سره به هم هلته حساب کیږي مننه دا چې سر کیک دی په بوجه او په فټپاتو دشي خدای د د سره به هم هلته حساب کیږي رهبر غرق شو د تعجب خبره نه دګینه رهبر غرق شو د تعجب خبره نه دګینه پړندو سترګو د رنگونو انتخاب کیږي مننه رهبر غرق شو د تعجب خبره نه ده گینه پړندو سترګو د رنگونو انتخاب کیږي ډیره زیاته مننه نور څه شعرونه دي نجیم صاحب چې تلوسه ده اندېښنه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده تلوسه ده اندېښنه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده زندگی یو جاخه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه اوس د خوخي کردارونه سو پیسو باندې خرسيږي اوس د خوخي کردارونه سو پیسو باندې خرسيږي ژوند نه جوړه یو ډرامه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه او په باطن کې زړګینه شیطانان کړي توافونه په باطن کې زړګینه شیطانان کړي توافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه په باطن کې زړګینه شیطانان کړي توافونه په ظاهره فرښته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده او سمو خان وخی په بڑا چې دا صد بلا زوی ده سمو خان وخی په بڑا چې دا صد بلا زوی ده به هم صفا کاته ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه او نس اوري نس وای نس ویني نس ګوري نس اوري نس وای نس ویني نس ګوري بی زمیر زمانه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده مننه نس اوري نس وای نس ویني نس ګوري بی زمیر زمانه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده او کله خار کله صحرا کې د رهبر جنون عجب ده کله خار کله صحرا کې د رهبر جنون عجب ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده ساړنګ دوړنګ کیسه ده ډیره زیاته مننه.